اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد نبزل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصلي وسلم عليه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما, ربي زدني علما بسم الله الرحمن الرحيم. سألو اتم نمبر روکو دا ایت نمبر 159 فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنتَ فَظًّا عَلِيزَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما كان لنبي أن يغل ومن يغل لياتي بما غل يوم القيامة. ثم توفى كل نفس ما غسبت وهم لا يظلمون د دې زين الله جل جلاله حکم د خوش اخلاقای او تعریف د خوش اخلاقای د پیغمبر علی صلوات و سلام او داغي اغه اثر په خلق باندې دغی بیان کړي د دې زين الله تعالی د خوش اخلاقای د حکم او د خوش اخلاقای د تعریف او د خوش اخلاقه په خلکو باندې داغي کم اثر وی دغي بیان کای اصل کی مسله دار چدو او خود په جنگ کې د صحابه کرامو نه اجتهادي تور سره غلطي را لا خطراله او هغه خطا چې کم دنو سبب دو شکاستو ګرځیدو هغه خطا د دې چې واه هغه سبب دو شکاستو ګرځیدو ولیکن نبی علیہ الصلات والسلام د خپل اخلاقو کریمانو په انداز باندې د ایتحس کسمس زورنا سېتاب سونه وی چگی نتا سو اولی داسه وکړل کتا سونه وی را کوشوین موږ بجنګ نو بایله لې س زورنا ده ولورن کړل نو الله جل جلاله د نبی علیہ الصلات والسلام مدخه بیانې چې پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته ادي خلکو سره ادي صحابو سره کوم مشفقانه سلوکوں کو اللہ تعالی پدیبانستان ډیر خوشاله دي اودغه مشفقانه سلوک په بو بنیاد باندې الله تعالی استم ارمد حوتاری بیانې نو د دې آیت نه د امسلم ثابت شوه چې څوک د صحابه کرامو سره خپل معاملې کې داږي خو بیانې نو الله پاک بده نه راځيږي ذکر صحابه کرام چې دین داد دا الله تعالی اغا چونهوی افراد دی راټول کړی شي وي د دین د فار د دین د قربانې د فار نو څوک چې دای سره خص لوک کړي دای دا خی خبري بیانې دای دا دا متخ بیانې نو الله وتر خپل رضا ضمانت ورګی د نبي صلی الله و سلام بهترین اخلاق چې بدغ جنگ کې صحابه کرامو نسختاراله اجتهادی او داغي د دا وجه نج کوم دین نبی له صلوات و سلام تمټه سوراسید او صحابم شهیدان شو او ډیر مسالم خترا لري خو لیک نبی له سلام په غیصه زورونه مورونه دی لورنکړه نلا وی, وی, وی دا استاد اخکل اخلاق او برکت پیغمبر کچره ته نرم اخلاق والے نه وسنګ دی لوي سخوي وي مداخله بغیر چا پی رستان دختي دی او تاسو ربی له سلام کلام او تعلق به نه ساتو خدای خدا دې چې ستانه مخکې د ورو غزارون ته وردانګي او هر کیس مهالات دې غاړې خې دنداستا د اخلاق او برکت دی الله دې منګه عطا سټولو ته نیک اخلاق نصیب کړي د خو اخلاق او خو برکات وی نبی له سلام الله علیه فرمای د قیامت پر زواني به د اغه چا عمل درون وی چرې چا اخلاق خېستوی رټل نه کې دالل نه کې بل مسلمان د سپګن ګوري د باز خلکو لړ ډیر لوی اخلاق ور کړی بل مسلمان ډیر کاجر کوي معصوم لم کاجر ور کوي زنانه لم کاجر ور کوي خیال ول ساده او د باز خلکو اخلاق ډیر دا سوي چې په خبره باندې اسمان تخیږي او بل مسلمان ته درد او ټیس رسې نه د خو اخلاق ډیر لوی برکت دی بخاری شریف کې یو حدیث ته وګړه واقع ده د حنین جنگ کې ګلو شو نبی صلی الله و سلام د دا واقع ته سدي پوريوام چې د نبی الله اسلام د اخلاق پوري د حنين د جنگ موګه باندې د ټول نډیر غنیمتونو نبی الله صلی الله علیه و سلم ته ملاوي شو سلوي خزر غړي بي زیوي سلوي خزر د ډیر شې دي او سليري زرو خان او سرزر او سپين سرچين دا په منونو باندېو جيران یو مقام دي جعران دمکی شریفین الشلمی له کې پروت دی عمرې له سوک ورشل تک یې سی او دا غینه احرام تړی مزر عائشی تم خلق زیلته نه احرام تړی عمره کوي خو بازي مولانا غی ته وړ عمره وي او اصلي میقاتونو کې چشمار دین یو جعرانم دا غټ میقات لدار میقات د خلق زیو دلته نه احرام تړی د عمرې دوپاره تقریبا بسونو گلس پنزل 1500 روپے اخلي ولدري بوزي شل ميللار دوتره ماکينه نو دج يراني په دا مقام کې نبي عليه صلوات و سلام دا ټول سيزونه راځه ما کړو نو چې کاله دي تقسیم کوو وګداوه کړه انو دبانو تميم قبيلي ددي وسله دغنوم دي خر قوس غټ کاپ سره دانو میم څه ځخاوند کیږي او د دې علاقې کوم دینو د دنوم دی علاقې دی زول حویرس وې د دې د یولاس کوم دینو د قدرتې تور پیدا نو د دې لاس په ځای باندې به داسې وغټ وغخ رازونډه و نبی صلی الله و سلام چې کله دغه ځای کې تقسیم کو نو چاله به شلګډی ورګلې چاله به اتیا ورګلې چاله به سلوی ورګلې چاله به دغه مقابله کې وو خور کو چاله به دو ورکل ورګه شریری زرو خان چې ورکین نیم ټیم لګي بل الله خلکو ته ملایويږي سلوی غربزی تقسیمنم چاله اصل چاله اتیا چاله دیر شو خان چاله سو خان رضی زالحویرس وی دی خرقوس بيد الله پیغمبر تا خو عدلون کو نبی علیہ السلام او د مخرا واړو فمن يعدل الا اعدل چه زه عادلونکم نور به سوق عادل کئ ظالمه زه غلار علی کلی دی د دې د بارے الله پیغمبران علی کلی دی وعنزل معمل ميزان او هر پیغمبر له الله تعالی عادل ور کړی دی نو دی وی چی نبی علیہ السلام او دی جزاء ادلکم عادل بنور سقی دی وی تا چاله داسې نبی علیہ الصلاتو السلام وی دامه د تالیف قلب دو فارما چې کوم دین بصلحتن ورغړی دی خالد بن ولید نبی اسلام په دې خبره باندې ډیر زیات پریشان ام شو خپش خالد بن ولید رضی الله عنه و ته فرمایو حضور مال اجازه ترا کې د نز سټوم د منافق دی نبی علیہ السلام یې نا یا به خلک وایي چې د اسن پیغمبر د خپل ملګري وجني کوم منافق ده خو لیکن زمام ملګرو خپل ارشمار ده کار عارض می دا کوم چې د نبی له صلوات و سلام اخلاق چری د خپل ځان د پارزادی بدل رچانه نه دغستی د خپل ذات بدلې چری چانه نه دغستی ان الله تعالی دلته کی تعریف دا غی بیانې مت خبيانې چستا اخلاق ډیر لوی دي د ډیر وجه خلک تاسو سره ناس ته تان را تاو دي کستا اخلاق د سنون دی به تاسو سره نو فبې ما رحمت من الله او دا تسلی د نبی علی السلام د خان دوت ولي گئی تسلی فبې ما رحمت من الله په سبب د رحمت د جانب د الله تعالی دا فبیما کی با سبب بیدا پس په سبب در رحمت سره د جانب د الله تعالی نه لیندا تنرم شی وی لهوم د دیده پارا لیندا نرمیت د دیده پارا ولو كنت کشر وی تو ای پیغمبر لیسلا لینت لهم فی یوم احد توصلو لغی خان تا نرمی کلی وا تنرم شی وی د دې د ولو كنت كشري بيتو اي پیغمبر علي صلاة و فظا سخويا سخويا عليز القلبي قلب سنگدلا سخزليا نلن فضو داخلك دا بان آه؟ لتفرقوا من حولك دایو جدا شی او چاپی رستان تاسو ربیا نو ملګری فام ف عنهم اپ او قدید واستغفر لهم بخنو واړه د دې لپاره او ستیک پیغمبر علی السلام یو خطا شوی دا خو ته د مخنوګه او د الله نه ولن مخنو واړه وسلا به ماږي او پاینده کې بیا موږ کوم د دې ځان سربخپلو کارونو کې مشورو کې اخلا چې ګورلړي اداره نه شي چې پیغمبر علي سلام تيری په زمنګ د خپ pašوبې د نوسمنګه اګنور کړي وشاورهم مشوره او کده دیسرا فی الامر پکار کی الی لا نسفیه پکار کی چې د الله د جانب نه پې کې سنت مسنی راغله او په کوم امر کې نه سلاغلین ګور پې کې مشوره نشته خام د مشورې ډیر برکات یو دی ډیر صفه دي او ډیر دی. په حدیث او قران کې ذکر دي په مشورې بابا هغه کار کې کولی شي چې په کمکار کې نس نی راغلي او په کمکار کې چې د الله د جريم نه نس راغلي د قران او د حديثو کوم راغلي نو پای کې په مشورې لشي کولی لکه څنګه رزي رالی او تواي چې الکر ازي مشوره کو د اروجي نسو کنه ها سرسایو ورکو کنه مشوره کو جن دماس وقين داموز وګو کنه نہ پکه مو سيزونو باندې نسرا غلي دي قران او د حديثو کوم اي کي د شمشوره ني چليږي مشوره و په اکار کې کې کوم کې نس ني راغله فاذا اعظم تا چې کله ته قست اراده او کې فتواکل نو بروسو کال الله تعالی باندې ټیک <تصفح> د مرګرو سره مشورام کوا هو اعتماد په بخپل مشوره باندې نه کې اعتماد په بخپل رائے باندې نه کې دا نه چې دا جنگ مونږ زګو غټو چې دا مونږ داسې چاله کړو دازې مشوره مو اختیار کړې ودا ترتیب مو کړو نه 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 اعتماد پټول با پټوله باندې د الله په ذات باندې وي تو مشوره سره په سره په دې بنیاد باندې ملګرو سره کې چې ان یې غي تالیف قلبش فاذا اعظم تا چې کل تک است و ارادو کې فتوکل نبروسوک علی الله فلا طلاباندی ان الله یحب المتوکلین یقینا الله تعالی منك ایدا حل کو سرج دې بروسه کوي توکل کوي نه اعتماد دا بچ کومنه نه پاسبابو باندې نه کوي خان نو یو اسباب استعمالول دي یو پاسبابو باندې اعتماد د دې کې کوم فرق دي بعض وخت یو به وقوبه و راتاو وایمو و تم دا خبره کوي و تم دا سې کوي ستاسو بلې اعتماد نشته نه اسباب به ضرور استعمالې نبی لسلام چې جهاد لزين زغره چولې دا کنه دا چولې ځنګي خوازی چولې د سر تاوک نه دی چولې علمت نو نبی عليه الصلاه والسلام چې د غسباب چين ولیدي د الله په ذات توکل نشته اسباب به استعماله خو باور وصا یقین توکل دا بدل الله په ذات باني غوریدو او کنه ستاپه کومرزبانی توکل او باور وصه اسباب مانی پیدا شو بیا بدن الله ایم دادو چاتې او د دا دنیا دار الاسباب دی دا بغیر د اسباب نه دلته کې یو شی وجود نه راځي اسباب به استعماله توکل دیوځ علامه ابن قیم رحمت الله علیه د اسباب توکل ما نام گئی چې د توکل څه ده وای ابن قیم څه وای توکل ویلې کیږي کی دا چې اخراج الاسباب عن القلب لا عن القالب اسباب دغه نه وباصل نه د دانچین وباصل په خپل دانچا کې میزان سرشماري حسابې وي یعنی خوځه چولو درنګ چې کم دینه وغزغره چولو د دينه خلاف نه دا به استعمالې پوسره په بروسه بری بچا باندې د الله په ذات باندې فایزا اعظم دا چې کله تی را داو کی فخیر را داو کی انو فتوکل بروسو کا علی الله پلا تعالی باندې ان الله یحب المدوکلین الا طال من جيد توکل کوونکو سرا انصرکم الله فلا غالب لكم او د الله په ذات باندې ور بروسو کا ذکر افتخ او شکص د الله په اختیار کې دی د لابه اختیار کیدی کبه غیر د اسباب نم تاله فتح درغی نسوق ب غالب کیدی نشي لکه جنگی بدر ته وګورل د اسباب نو او فتح یې درکړه جنگی بدر کې وګورکانه سورلکه سان دی سورلگی توري دی سورلگو خان دی اسباب بالکل او ظاهيري نقشې ان شاء الله انفال ته سور وسولته بو واي چې جنگ ظاهيري نقشې ته وګورکانه ټوله پټوله باندې د بایداد وا ظاهرا د مسلمانانو چې کوم تره پوره سید نه غاده بایدادو کما کندو ر سید د بایدادو او بسر نه وی کافرانو ته ټول اسباب سمو نو الله چې کوم پیسې لګین الله بخپل پیسې لګي اسباب د محتاج نه دی خو بنده با اسباب طلب کئ او بروسه او توکل با د الله په با ذات بانی او کله کله په تاسو اسباب وی خو چې الله پاک د درمان نه دغه نه کئو فتح نظر کینې سو د لنی شي درکولې لکه د حنین د جنگ په با موګه باندې مسلمانان د وقته څخه تکلیف رسیدل او هغه سبب دی وروزه په دغه جنگ کې مسلمانانو تعداد 1200 او د کاف ایرانو د عدد سرور زرو ليو صحابي د خلینو د خبرو ختمه وینن د زموږ د تعداد د وجه کمزوري کی ګنا ولیکن دا خبره صحیح نه و نو کله کله په سبب موجود دی الله په صلوات امر بودنی بیا به کار نه کیږي چارل چې کمند سبب د پریکول دی علامه مروదనిشته ابراہیم علیہ السلام سوره زور سره چلی اسماعیل علیہ السلام نا لالي او چر کومنه سبب د اسوازول دي خدای د الله وکم وسنشتن سوازول نه کی ابراہیم علیہ السلام بکه پروتسوازینه نو توبکول بدل الله په ذات بانی وی او استعمال لاسباب وکي دا د کی دي خبره د زکم پیدا سریر د غو این څورو کوم الله وکچریم دادوګی ستاس والله تعالی فلا غالب لكم نسوګنیشت سوګنیشي غالب کې دی پتا سوانی و ان یخزلکم کچریم دادوګی ستاس او و ان یخزلکم کچریم دادوګی ستاس والله تعالی خزلان سدوی خزلان وای رفع التوفيق رفع التوفيق چاله د خپل توفیق و جدګی دې دوی خزلان و اي يغزلكم كشر رسوا غدا سلال الله تعالى فمن زل الذي سوى ديا كسين سركم جمداد بو گي تاسو من بعده من غيره سوا دلانا ها نبي عليه الصلاه والسلام سر معاصي الناس ته سوار لای باني نبي عليه الصلاه والسلام دري واري و مازه وي جي حاضر يموي بیا بیا بيو پرم اي و مازه کله ټولې دنیا خلک راجمه شي او تا له عزت در کول غواړي ولاد عزت نیولې کله به قسم نه ګوره دلذر کی او کله ټولې دنیا د خلک راجمه شي او تا ذلیل کول غواړي خو تا له عزت ومن پیدا کړي قسم دې کوي ذلیلې کی نو عرض می دا کوم چې ارصو کوونکې الله نه وَاِن يَخْذُلْكُم كَشَرِيمَ دَادُونَ كِلِسْتَاسُ ورَسْوَا گِداسُ لَرَا فَمَنْ ذَلِذِي سَوْغَ دَیا گَسْ یَم سُرکُمْ چیمداد بوکِلِسْتَاسُ مِمْبَادِهِ پَسْتِ ورَسْوَاکُولُ دَلَّانَ یَ مِن غَیْرِهِ وَعَلَى اللّٰهِ فَلَا تَلَبَانِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ بروسا دیو گِ مؤمنانو مؤمنانو لپاره چې خپل توکل او بروسا د الله په سات باندې وکي وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ اَنْ يَغُلَ غلول اصل کې ملکي کې خیانت ده کارا په مال رنیمت کې دي او که په عام مال کې دي خو چې کوم سره خیانت وکنده ته ویل کېږي غلول او غلول ملکي کې د ختم مطلقن پټول ته یو سره او شی پټ کیندې ته وایي دي ته ویل کېږي مفسرین حضرت پرمای چې د دې آیت مقصد د صحابه کرام وسوسه د پکولي زګر اصحابو په زين کې دا وسوسه چې کېدې شي مونږه نبی صلی الله علیه وسلم په لاله مابقلو خو رسوله دېاسو وي چې دا سودلا سماجنګ بایلېلې نه الله تعالی وي د پیغمبر شان سر غلول نخایي چې په جبا بانیو سوی پړ کې بل سي دا یو معنا غلول وای هغه کار ته چې باندې پټ کې پړ کې جیب کې پړ کې په کپلو لاندې بسوندک کې او شه ته پټ کې دي دا غلول وای نو دا سابو په لګیدا وسوسه تي ریدا ریدا چې شاید جیند کار خو مونږه غلطي ډيره شوې ده کې دې شي نبي عليه السلام موږ سماب کړيو او پاینده کې راته سووي نه الله وي نه د پیغمبر شان سردانه خي دا د پیغمبر د عظمت او د عصمت سره نه خي چا دا سکارو کی یا نشاب زين کې دا خیالات راتل چې د غنیمت نبي عليه الصلاة والسلام د غنیمت د مال له سو... مال پټ ساتل یا د غرنچې کوم صاحبای کرام په منډ را کوزیدل شاید چې د غې په لګ ادارات دل شاسنه څنګه مالګري یاس نبی عليه الصلاه والسلام د دینه سم مال پټو سادي نو پرماینه د پیغمبر شان سره غلول نخایي پټواله د شی نه خایي یا حدیث کې رازي ترمذی شریف دا حدیث راولې ده د بدر د جنگ په موقع باندې چې غنیمت راځم کړي شو نو پاږی کې او صادرو قتیفه حمرا سر صادرو څوک ویني نو تور ساده ورو مونږه یی تدبیق ممکن دی دا تیس سوره نسواری په لایو نو دې ته جلر نګورندې تور خکاری نو دا ساده روک شو د غنیمت دمالنه دا ساده ګډ ور شو نو یو منافق په دې دا خبر او کله نعوذ بالله وی شایچ دا ساده نبی علی السلام په ټګلی الله تعالی دا عین نازل کو نا د پیغمبر شان سردا خبره اسکل نه خای نو بیا سوال داري چې دایته خودا د دا موګه موګه خودا بدر دا دا و ندلته وحط په موګه باندې ولداهت راغی نو جوابي اشاره دي تر چنبي لي السلام دو وحط په موګه باندې کم شفقت او کو د خو اخلاق او مظاهره او کلامه پی او کلا نو دغه شانتي د بدر په موګه باندې ام کړی وا په بدر کې موږ راسي بهوده سوال دی کړو او نبی لي السلام د خپل اخلاق او وجداغي ګرب نه کړی وما كان للنبي ان ند مناسب د پاره د پیغمبر ند لایک د شان د نبی سره ان یغل لاچ د خیانت کی ومن یغل العاصو د خیانت کی اتي نرات لو کی بما باسبان غل چد پټګلی وی یوم القیامت پرز د قیامت باندې چا چ سم پټګلی د قیامت پرز باندې بیراڑی او مخامخ کیږي کی به ولاته بیر مخامخ کئ او داغي غلاب ول پورا پورا عواص الله به اور کئ بدلی بور کئ سزا ثم بیا تو فاپورا ورکلیشی کلو نفسن هر یو نفستا ما اسو کسبت چد کسب کړی دي وهم لا یسلمون و پدایمانه بیاثیا ته ونکلیشی پدایمانه بیس کیسما بیاثیا ته ونکلیشی اوس محترم وغلاتو کیسما یوم انفرادی غلا انفرادی غلا د شانادی سادر پټ کو د شانادی موټر سایکل پټ کو د شانادی ټوپک تما چ پټ کو موبایل ل شان پټ کو لکه الله دی معافيو ګنين سبا غلطوم رړي رشي ورچې هیڅ شي نشي محفوظه کولې یو دا غلطه او یو اجتماعي غلطه دی اوسلې په دفتر کې واسر رسیدو المارې ته کور درا پټکله کمپیوټر یې را پټکو 80 و تا سبق کم کم مان تشریکم خو چې بس هر هغه اجتماعي مال لږه چاره پټکو نوبي عليه السلام فرمای پام کوي ګوره حديث دی نبي عليه السلام و دریدو امام بخاری او مسلم دوه دا حدیث راولې دي یو را دیو دریدو او خلق ته بیان کو نوې فرمایل ثم قال لالف ان احدكم يجي يوم القيامه وعلى رقبتي بعير زونه مومن په تاسو کې اوکاست چې قیامت پر ځ باندې را رواني او هغه په سرد باندې اوخناسي لهو روغه او هغه برلېږي نبی الله اسلام بي د قیامت پر د یو سړې را رواني پوخ باندې په سرد باندې بي اوخ کېنولي با اوبه او برلارې با گئی لرنه به خلک هغه ویجه دوه غل را روان دي بل ور را رواني بي زبه کېنولي او هغه مې مې کوي خلق بدلره نه وي چې هغه بي سي غل را روان دي چې بغواګاني کېنولي چې مېخي کېنولي چې چرګان کېنولي ابا کرا کرا کای خلک وي چې غل په ډيري را روان دي دنیا کې چې چرغان پټول غل دا به تاسو وینئ دا هر سب خلکو په سړډ باندې راغستي او را روان وي دا حديث مبارک دی زګه یو حديث کې رازي ابو هريره دی نو روایت دی نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم له سوال کو جګي یو سړی سلو خان په کړین دی وې څنګه را ولې دی یو سړی په سړډ باندې وسلو خان نه رازي نبی علیه السلام او وی وی سرنګی با پاګه ست باندې دا زینشی مال جواب راګه چې جہنمی یو غاغ چکم دی یو د جہنمی بلادو رغت کی کنه چې د دې دای یو غاخو دا بدو حد غره مریخه یو له بلابط وی جوړه کی بو شوي د دې یو یو پانډای چې دن دا به بیزا دا یو لاک او د غی سره تشبیه ورکړه او د دې کې ناستلو زای یعنی ک بندہ چې کینی کنه کوم ځای لګي په ځمکه د مدینی درفزینا والد در مدینی پورې د اړیکې باندې صرف کینی یو الویز تراټا وینو نو جې دور غټ سانډي جګه خې د خود د غرم رینسرټ په څوري وی په اصول خان روکتي سولو خان په روک دی ان تاسو به وی نه خل قیامت پر ازماني چا به سراغستي چا به سراغستي چا به میټر تار پو غوانی خیر اروان به چا به کوم دینونو د ګیس په بونه بوګمانه خیراروان بې او الله دې رحم وکړي په دې وزیرانو باندې مشران باندې دا چې څوک پګیدان نه پاتې شي وي د قومي غړ کړي دي دایبد الله مخه د سنگودري کیسه سبرادي سبرکی دي دا بل وی تماشای خان نبی عليه السلام زګوي لالفین زونمو مونږ غړ یو کاستاسو کی دا ووخه واو بيزا خدای نبی اسلام زګوي چې هغه وخت بس غټ شي داو اټیم کومر سړی زو ګاډي ماډي دا خونو کنه الله دې رحم وکړي النبي الرسول والسلام او تد او پرمل نو د غنیمت مال چې چاپټ کو د قیامت پرځ برابرزی او دابه پسړ باندې پرو دي افامن اسو تبا چې د تاب دارو کی رضوان الله در زامن د الله تعالی کمن پشان دا اچاره با چې اخت شويره به سختین بغضب کی مین الله د جانب د الله تعالی نه و موا جهنم او ټکان د د بجانمي و بيس المصير او د نا کار ځای د ورلو د دې الله ویو طرف ته اوسړې لګياره د الله درزا لپاره جهاد کوي منډې تړلې خوړې کوي او بل طرف ته اوسړې لګياره د الله قهر لټي د الله غسیل لټي دا سي خبرې کوي د پیغمبر په حق چې قهر نازل وي الله وی د جهنم زائر اوم دا غ خلق چې دي درجات اصحاب درجات ذکر اهم مفتدرا او درجات ولا خبر دي او دلته حمل د مخبر په مبتدا معنی سین نه دي نو موږ به چکم دن یا په جانب د مبتدا کی یا په جانب د خبر کی چکم دن محذوب روه باسو نو کو با په جانب د مبتدا کی روه باسن بیا وسوایو لهم درجاتن د دې د بار به با درې جیوی او کوای په جانب د خبر کی محذوب روه باسم نبی ابوای وهم اصحاب درجاتن اوم اصحاب درجاتن د خوندان د درجو دي عند الله اي په نس الله تعالی باندې والله بسفير الله تعالی لدن کې به ما بعاصب اني عملونا چي کوم عمل کوي <عند> ورپسې راځه لقد من الله وخلقه تاسوله پیغمبرنا شکرې مکووي دا خو الله پتا سوم نه دی لوې فضل کړې د احسانې کړې چې دومره عظيم پیغمبري دله در کړې دي د شکر ادا کوي د الله شکر ادا کوي مون اپکان تا صدور خپل پیغمبر ته نسبت د خیانت کوي دومره جلیل القدر پیغمبر الله درکړی تاسو وته غلط نسبت کوي ها ان الله تعالی او د نبی عليه الصلاه والسلام هغه امتننان په مونږ باندې بیانې لقد من الله بداقیق سره احسان کړ دی الله تعالی علالمؤمنینا فمؤمنان وباندی اذ بعثا وقئ چولې گو فیهم بدیګی رسولا یعظیم الشان پیغمبر من انفسهم د نفسونو د دینا من انفسهم د نفسونو د دینا یعنی په دای کې دبل زاینې دراغله اذ بعث فيهم رسولا د رسولا کې دا تنوین د پار د تعظیم دي دا لپاره د تعظیم دي الله وليګه په دای کې عظیم الشان پیغمبر من انفسهم د دینا دبل زاینې دراغله اوم دک عربو کې نو دلته کې دری خبر بیان شوی رسولن کی رسالت د نبی علی السلام بیان شو او فيهم کی عربیت د نبی علی پدای کی ملیګلنده عرب دین پیغمبر هم عربی دی وو شوی او من انفسهم کی بشریت د نبی علی السلام بیان شو دای بشر دین پیغمبر علی السلام هم بشر ده نو تفسیر روح المعانی لکلی دی وی د شیخ ولی الدین عراقی رحمت الله علیه ن چاہتا پوسو کو چې د نبی علی السلام په بشریت عربیت علم ساتل فرزيين ديو کو فرزي کې پاي دي نو د جواب ورکړ داد ایمان د دا پاره شرط دي ک يو که سمه چاته بو سر کو جنبيه عليه السلام بشړ ديو کنه دي او دوي جماعت په دنيشت نعوذ بالله دې په کاپيرګي دا زمونږه کې در چمنه بداوو جنبيه عليه السلام سره بشړ دي کرشان چاته ابو سوک چې نبی علیہ الصلات والسلام عربي دی او عجمی دی او کدی جماعت په دنيشتې دی په ګناګاری کې کفر ته برسې نه دا زمونږه کې دی چې نبی علیہ السلام عربي دی زګا دا قرآن نصاب چو دا دغه خبره ده قرآن نصاب چوي پیغمبر دی د دین دی او بشر دی وزد ذمہ داري سي دا پیغمبر چې کوم دی تراغله دي انا خو موږ بار باروي دي سلور ذمہ داري ده پیغمبر لو ایات لوچ دی بلولای علیہم په دیبانی آیات آیاتن د الله تعالی په نازری سروم خلکو د قران خي و یزکیہم او پاکی بدایلارم یاند دی د اخلاق او د دی د عقاید تربییت بکای موقع په موقع باندې چکم ځای کې پد تر او شتیګي د دین خلاف د شریعت خلاف د ابدد سیمداری و یعلمہم الکتاب تعلیم بورکې دی د کتاب د قران احکام معنی تفسیر د مونږه بیانو ا دا داسې وب بیانای ول حکمت او احکام د شریعت دین سنت ا نوموږ باندې حدیث کې داراغلی دي امام حنیفه せ ابدا سي ویلی دي دا ټول خبره دي قرآن د ذیل نه خلق راوباسي او بیان ای نو د پیغمبر د غسلور ذمہ داري دي نو دی وقیم د عالمانو سلور ذمہ داري دي خلکو ته پنازه ربانه قرآن خودل د خلکو د عقاید او اسلام کول دارنګ چکم د خلکو ته ترجمه د قرآن بیانول او اثر د احادیث او د شریعت دین و ته بیانول

چې را د موږ ته دا دوره تکلیف ورسېدل چې دا سره وژن ولې موږ په هکماني نونو الله تعالی دا غي د جوابونه راولېګل نه تاسو چې پرونه غي د کم تکلیف رسولو کاپیران ته ناخد دې ډبل نو خير دې تاسو ته کو را سیندا په چوچ را کو غي په دور چوچ رانو کړی الګی تاسو په هک باندې کې تاسو شهیدان شوي انو جنت مزايره غو غټو نو غازیان شوي او کابل په دواړو حالتونو کې کوم دینو نقصان دي تر بسو نبی نا الا احدل حسنين او کابل په دواړو حالتونو کې نه کار مري نو د پرون په جنگي او جبا بدر کې تاسو غین او یا مرداران کړي او یا ته গ্রেফতারان کړي نو نن که تاسو نو یا شهیدان شون دوله تاسو په دې باندې دور د کوي او دوم نمبر جواب وته علیحدہ کوي چې داستا سوال خپل لاسه تاسو په یاد کې کميو کو نو زه که داسې خبره مخې تراله نو تاسو له ډورو شکوک او شوبات پیدا کولی دی په کار ولما اصابتکم دا اولمنه کنه خدا امذر سپهام چې دین دې صدارت د کلام غوړي صدارت د کلام اعظم مفتی سیب رحمت الله علیه به وی دې پټانګ کې مخکي خوشالي ینه د خپل زائد چدين کول ته نه عبارت د رسول غويده همزه تل تناولي په کولته کې به ترجمه وکوري ولما هر كلا اصابتكم شو رسيده تاسو مصيبه یو مصيبه قد اصبتم بت تحقيق سرتا رسول او مثليها د چند دي په بدر کې اي تاسو د چند رسول او يا هتين ني ولي او يا هتي مرداران کلو اني ولي 15 بلا سکو ک تاسو ولا لو لو زبخه کو لو کوم دارول په تاسو ورکلو اکلتم ان هاذا او سارامز دل تراړی اکل تم ایت سوای ان هاذا دا رقم زاینه دا مصیبت راغی من اين هاذا او جواب ورکا قل او اي پیغام برله سلام هو من عندي ان بسکم دار طرف د نن سن استاس ون دي استاس د لاس تاسو مرکز پری خو درا کوشوي د خپل لاسان ځانته فتحه په شیکاس باندې بدلک لنو ان الله على كل شيء قدير بيشگ الله تعالی پرسی زمانه قدرتونو واله ذات دي وما اصوابكم اثرسیدلی دیتا است یو مل تکل جمع علی پاغرزبانی چې مخامخ شی دواله لخرونه فب باذن الله دا پوکم د الله تعالی باندي هو یادت لري دا الله اراده او د الله تقديره دلته کیسه الله نه مراد سری تقديره په سر د الله تاسو صرف خدانه کې مونږ دا وایو چې ګین دې شکص نسبت به مونږ تاسو وختاته گو نه دا الله تعالی لیکلي دا چې وچ تاسو مخامخ را کو زیږي بیا به د کار جوړیږي فبسم الله بدی کې بالکل هغه کې د صفاک لخوا چا زین تک شکوک شوبای ختم کړو نه د عرسه جي شوي د الله ر جنیم نشي وروماصابکم بم مصیبتن پبیما کسبت ايدي کو ويعفو عن كثير ها بل دې کې رازي چې سره ازینه منګلي ګری د مخ کې نه وليعلم المؤمنین د پارد دي چې معلوم کړی ا المؤمنان الرم ادم حکمتESO چې د مؤمنان و علم خاراج یعنی ماناسو مؤمنان سرغن کی الله تعالی نہ الله فیلم کیو هو هم شادتن تاسو سرغن کی جدا د مؤمنان دی ول یعلم اد پار دی چې معلوم کی خارکړي الزینا غسان نا په کوچ منافقت کړي دي نو جګوردا سکل کرے شکرازیه تکلیف رازی نو د دو دوست او د دو دشمن پد به ګولېږي د مؤمن او د منافق پد به ګولېږي ټول کی. عمر خچرات ټول خلق به ملګری ورادی منافقان د سو ویل شو وقیل لهم ویل یشودیت تا تعالوا راشیقات لو جنگو کئ فی سبیل الله بلار د اللہ تعالی کی دئد ویل شینو چرایش شی د اللہ بلار کی جنگو کئ دئد لار نو نه تختیدل دلار نه واپس نشو او کده الله بلار کی نه کوئی انکم اس کم دوره غیرت خدان کی ویدا کی خپل وطن خود کافر نه بچ کیګن او وی دفعو یادف او گئ یادف او گئ سمانا یاخد الله را پر راضی جهاد وکای خو دغه جذبه مونینو کمس کم د خودر مان لازم دي چې د خپل کورونه بچي او اهل او عیال د کافیر د زور نه بچکی د پوکې د زانه بل څوک زان د غالیب کویما نو دیسوی قالو او وی دی منافقانو لو نعلمو ک شرمن غ پېجو کتالن پ جنگ مان دی ل تبعا نعکم بتا بيداریکلی وستا سو وردا سروانلوه پېجم له خو جنگ چل راځي کنه مونږ له په تماچی د بورډ والو چل راځي نجنګ بل اسن کو او میدان د پسونګ سو کچره مونږ له جنگ چاله دې مونږ تاسو سره تلو لو نعلم کچره مونږ پوي دې قتالن فقول د جنگ معنی لتبعناکم نو مونږ بتابیداری کوله وستا سو د یو توجی او دويم د اوجی دا چې دې نعلمو په سیبه هو زمير را و باسي لو نعلمه قتالن بیا به داس معنی کوئی د دویم معنی یاد لري ښا وقالوا देव وی لو نعلمو که چرمن غنله دیلرا قتالن جنگل دباناکم بتابی داریکله واستاسو بل هو القاء النفس فی تاحلقت دا خدا د خپل لا سب علاقه غرزولی مغ د سره د چدی د نبی اسلام راضی جنگو کوي من سره زمو ملرته کی کافر سر جنگو کوي نو د ایسه جواب ورکو دا موږ د سره جنگ غنو نه نو یو خادریزه را کسانو بل خوازر کسان اغه دیاره کله موږ به تیاری در سره جنگ دنه د خزان د خپل سره خودګی شيره علاقه دي لو نعلموه قتالن کچره مون غنل دي لار جنگ موږ بسا سو تابیداری کلو نه دادوال ترجمه به کویخه لو نعلمو کچره مون پوی دی قتالن په جنگ موږ له جنگ چل راځ کنهزو یا لو نعلموه کچره مون غنل دي لار جنگ موږ بسا سو تابیداری کلو نلاوی هم دایچ دي ليل کوپره د کو پردا یو مهسین په دغرز دوه وخت کې اقربو زیات نږدې دي منهم د دینا للي ایماني ایمان تام یعنی معنا په نسبت د ایمان د کو پرته په دغرز ډیر نږدې دي زګ دي منافقان خو اساسو مجالس کې جام تورنا سين ایمان ایمان مخيده کوي خو په دغرز صدا دي کوم خبر اوکړه نو د دای نږدېکټ کو برتړې رو په نسبت د ایمان یقولون ذوی وبافوا بخلوق قلوباندی ما اسا لیس فی قلوبهم جنشتری پوند دایکی او دایچ ظاهر سوین دغه باطین کینی دی دا صرف ظاهر لگی دی والله اعلم الله تعالی خبو یگی بما باسمانی ایتومو نا چدئی پټئی پتي... چدئی کوم خبر پټئی الله پدیمان خبردار دے عالم دے د الله د علم نصبار نشته الله تعالی د دې په ټولو خبر مانی خبردار دی دی خو یې موږ دوه کور کړل نبی صلی الله علیه وسلم دا دغه ملګرو ته مسلمانانو ته نه دوه کور نشي ورکولې الله تعالی د دې په خبر مانی عالم دی الذین اگسان قالو چې دی وایلی اخوانهم مبارد رونو د دې کی وقعدو او حالداری چې دی ناستي دې په خپل باندې ناستي وقعدو دا حال د زمیر د قالونا په تقدیر د قد سره ا الذين قالوا اگسان چې دی ویلو وقعدوا او حالدار چې په تحقیق سره دای ناس تو یعنی د جنگل نو تیلی یعنی کوم منافقان چې جنگل نو تیلی نو دغه مسلمانانو شهداو مبارک د خبر اوکړه لو اطاعونا ک چې دی تابداري کلې و سمغا ما قتلونو دای ونو ک دل کلي شیوی داسې ناس تو چې دوه خدنه خلق واپس را لاله خډر د خفغان رضوه بل الله جنازي نبی আলাইহ السلام اوکړي او بالله خلک شهیدان شو او نبی اسلام بخپلم زخمیو بالله صحابه زخمیانو یو ډیر له د صادمی رضوه ندی منافقان وای ها ها خیال مو دائی دائی دا؟ دا دی وتا کچری د دې زمنګ د خمنینا کنه کچری د دې زمنګ مانلې نو تا بلی دیلو د دې کباړو سوګملنو اورید دا خدای زمنګ منینا نو ک زمنګ مانلې تا بدې دیلو د دې بداسي بچو کنه خو ایمن ته سړی نه وای زمنګ خبره د غوګنک دینو داسې کیسه مغه ټټو به وې کوله الذين قالوا لاخوانهم دع الام دل ته مبارد غي خان مبارد رونو ده دي کې په حق اخوانهم دا چکم شهیدان ترو الذين اغسان قالوا يدي واي دي نه مراد منافقان دي لاخوانهم مبارد رونو ده دي کې وقعدوا او حال داري چ دي ناسي دي بخل جهاد لني دي لو اطاعونا كچري دي زمون تابع داري کوله زمون خبره كر من له لوي ما قتلوا دي بنو قتل كدي شيوي نو تفسیر مدارک هم لیکلی دی او امام قرطبی هم لیکلی دی وې منافقانو چې دا خبر اوکړه الله تعالی په فدغرزماني وباره اوسېدا او او یا کسان بګی مردار شو او یا په دغیورز الله تعالی وې خاصه سپزمین ګیداری ګیندا مرکز په جهاد باندې دی ځا ما پتاسمانی په خپل کور کې په خپل دیرګه په خپل کټ کې راوستو اوسې ځان د پکول شي زدا پېګی کنا او یا کاپیرانی په کې مرداران ګلهم قول اوایه پیغمبر علیہ الصلات والسلام مفدر او د فکای عن ان بصیکم <سلام> د زانونو خپلونه المودا مرغلرا ان کنتم صادقینا کچریتا سلیشتونی کتا صبر خپل داوه گیرشتونی زز نه مرګده پکای څنګه دا مرګوال وای تاسو حسین کی سرپداری کین مرګباله سړیل راضی د میدان د جهاد دللشی نو کدا مرګ صرف میدان د جهاد وانی زدا سی خوان نه د پګای کنه به خوندو نور خلق سره په عقیده خرابوی نور خلق له عمل کې فتور پیدا کوي صرف د دې لپاره دا خبره کوي ان کنتم صادقین داسې زبانو د لريخه دا ورپسې اوس فضیلت د شهدا والله بیانې کوم خلک چې شهیدان شو نو د کاپیران او منافقان سوځاوي د ځای شو الله دغه مرتبه او فضیلت بیانې ترجمه تبع غوريخه فبما رحمة من الله فسبب رحمة فسبب رحمة من الله إذا جانب الله تعالى لنتا تنرمشي شيء لهم ددي بارا فرز دو ولو كنت كشريبي تو فضن غليظ غليز القلب سندلا لن فضو خام خادي من حولك أشابي فافو عنهم تافو قديدا تا لهم بخن وقال ده إذا بارا وشابرهم مشورو كدي سرافيل أمري بكار الذي أغلان السبيه اهنګار چې پېګېږي سننس نه راغلي فإذا عزم دا چکلت برو سو کی على الله فاللا تعالى باني إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله كشر امدادو کی والله تعالى فلا غالبا نشتر سور ور لكم ستاس وإن يخزو كشر رسوا تاس الله تعالى فمن ذل لذي سوق دیا ينصركم امداد من بعده پس تاللا تعالى نا وعلى الله فاللا تعالى دي برو مؤمنان وما كان لنبي ان او ندي مناسب د باردي سي او پیغمبر اي يغلل چ دي خيانت کي په مال د غنیمت کي یا عام طور سپٹگی و من یغلو لا سوخ خیانتو گی اتی دے برات لوگی بما پاسمان غلا چہ پٹکل دی یومل قیامت دی برزدی قیامت ثم وفا بیا و پورا ور کلی شی کل لنف سن ہر یوم نفسا ما اسو کسب چدی کسب کڑی دی و هم لا یظلمون او بدی بزیات اون کلی شی افامن تبع سوخ چتا بدار کی رضوان اللہ درزامند ائے د اللہ تعالی لګنبی السلام کامن بشاندغه چاره با چېخته شویلې بسختین بغذب گی مین الله ی د جانب د الله تعالی نه لکه منافق لما هو tika nad do janmu janam de wa wisal masir aw de na kar say do warlo de de hom darajat undi khawandan de darju undi indallahi buni zalalah ta'alabani wallahu allah ta'ala basirun lidun ke le bima basmani tamaluna cha ya'maluna cha de amal gai laqad manallahu badaqi sar ekhsan koro allah ta'ala alal mu'minina mu'minanu bani izba'tha pa waqi chrauli gofim padi ki rasulun yu'azim alshan paigambar min an busim de jinsad deena ya دلو چې لوی علي عليهم په دیباني آیات ایتون د الله تعالی ویزکيهم تربيت کوي دی او علم الکتابات تعلیم ورګې دی د منقولاتو والحکمت او د منقولاتو یعنی قران او د سنت و ان کانوا یقینن شودیمن قبل مخی لفی ود علم مبین مخ قدرت لود نبی علی السلام نه ګمړای واضحږي ولما ارغلا اصابتکم جو رسیدت مصیبت شګست قرب دګ سره اصبتم رسول او د مشرکان د مثلیه د چند دی په بدر کې وقلتم قلتم ايتا سوء ان ها زادكم زينو دا قل و اي و من عند ان فسكم دار جانب دنه سنستاسنه دي ان كنتم صادقين ان ان الله على كل شيء قدير وما اصابكم خير سي دليتا است يوم التل جمعاني فاهر زبانی چ ملاکاتوګه دوډلو فباذن الله يقوم د الله تعالى وليعلم المؤمنين ده پار دي چی جداګي الله تعالى مؤمنانو وليعلم وليمييز او جداګي الذين غساننا بغوج دي منافقات کړل دي وقيل لهم ولي شودیتہ تعالی راشیقات لو جنگو کوي په سبیل الله پلار د الله تعالی کی اخلاصن اوید باو یاد اوږي عنن پس کوم د ځانونو سپلونه نقالو دی ویلون عالم کو چرمن پوی دی کتالن په جنگ مانی ل دباناکوم بتا وداري کول وستا سو یا مون غنل دی لرجنګ نو مون بتا بيداري کول وستا سو هم دی ل کوفرید پار کو پريومه سين پدغرزباني اقرب ونزيد منهم ددينا لليمان لليمانه په نسبت ديمان سره يقولون دي واي بي اپوائم بخلوق قلوباني ما ليس بي قلوبهم جنسته بولون دديگي والله اعلم الله تعالى خويگي بما باسماني يقدمون چديي پټي الذين كسان قالو چديي لیاخوانین مبارد حق درونو دای کی چې مجاهدین دي واقع او حال <سؤال> داري چې دیناسې وروسته باد شوي دي لو اطواعونه کچریتا بداری کوي و زمنګ ما قتلوده به نو قتل کړي شي وي خو لو پیغمبر علی صلوات و سلام فدر او د پوک عنن بصکم د زانون ساتونه الموت امر لرهین کوم تم سوادقین کچریتا سريشتوني پر خپل خبره کی خبر خپل عمل کی خبر کیشتوني زنه مرده پکي صدق الله العزوی د کورنه د وتیدو دعا مونږ ویلې وکنه بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة الا بالله قصي كورترة نكيك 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 اللهم اني اسالك اللهم اني اسالك خير المولجي وخير المخرج اللهم اني يا الله زو اسالك سوالكم ستانا خير المولجي د غره زاید داخلي دلو او خير دی المخرج او د غره زاید ودیدلو یعنی الله تعالی کوړه داخلي دي کوم د زما لپاره غره وګرزي او د خير زاي وګرزي اللهم اني اسالوك خير المولج مم ولام جي مولجي وخير المخرج نو رو د کلمات وسرم راغلي خو بس دا ډیره ده دا خان تم چی یاده کین کا فیده مین <مانداز> بعضه وصریوایا ته غلی اللهم انی اسئلک خیر المولد وخیر المخرج بسم الله ولجن علی الله توکل خوب از دا غلی می دی اللهم انی اسئلک خیر المولد وخیر المخرج الله دې مونته دې دعاګان دې ویل توفیق راکې دعا او کې الله تعالی زمونږ دې ټول نارضش الله زمونږ دا سبق قبول او منزور کړي الله د خپل رضا بایس وګرزي الله په دې لګه ناستوانې زموږ د دې د ټول نو خوشاله شي الله دې سبق برکات مونږ ته را نصیب کړي الله مونږ د فتنو نه د زمانې الله حادثو نه د اکسیدونکو نه د مصیبتونو نه د غمونو نه بچ کړي الله مونږ له خیر را کړي الله مونږ له خوشاله را کړي الله زموږ نه شرونو نه د پګي الله سور بيماران دي توله صحت پکور کی د کورو به شفاء وګرځي سور مسافرانو دي الله ټول کامیاب کړي الله سو بی ګناکه دوبان کړي دی جیلونو کړي الله ته رها کړي الله دې قرآن د برکت یې خپل کور د به خير سره راولي دې درس د برکت یې الله باګه ته ټول مؤمنان د رهای ورگی الله زمونږ او د دې د ټول اخر خاتمی بيمانګي استقامت را لرا کی د مخلوق د شر نه موسادي مخلوق زمونږ د شر نه وسادي سورې بیماران دې الله غټول له صحتونه ورگی زمونږ سورې مشرانو پاچوي دې الله غټول د بخنو کی الله اخر خاتمی رله بدی کليمه کې چلا الاه الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم